د کندهار د پولیسو مشر لوی پاسوال عبدالرازق د کندهار په غورک ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال وویل چې افغان ځواکونه اوس په لوړ مرام په تاروزي حالت کې دي او په دغه ولسوالۍ کې پیلېدونکي عملیات په ښه پایله ولري. کمانډان رازق وایي عملیات د غورک ولسوالۍ په 22 هغه سیمو کې پیل کړي چې د وسلوالو تر تهدید لاندې دي. زموږ لپاره مهم د غورک د کندهار دروازه ده، نو که موږ غورک مهم نه وبولو، موږ رګستان مهم ونه بولو، موږ معروف مهم ونه بولو، څوکاس هغه په ټوله منځ د دشمن په لاس کې وي. موږ وایي کوم ځای مهم د کندهار هر کونج د افغانستان هره لوټه مهمه ده، خو غورک مهم په دې دی چې بیا به دښمن په کندهار کې مرکزونه لري. نو موږ کوشش کوو چې په کندهار کې نه، چې په هلمند کې، په هغه د کندهار په سرحدو کې لدی وکړو. په عینې وخت کې په کندهار کې د 215 اتل کلي اردو قمندان تورن جنرال داو چا وفادار چې غورک ته په عملیاتو کې د افغان ځواکونو ملاتړ ته ورغلی وویل چې طالبان د جګړې توان نه لري او افغان امنیتي ځواکونه د بشپړ مورال څخه برخمن دي. د نوموړي په وینا د طالبانو لخوا د عمري په نوم اعلان شوي عملیات دوی ته ټوکې ښکاري. دغه خبرې چې دوی کوي، دغه چې موږ عملیات اعلان کړي دي او پلان کړي دي د عمري په نامه، دا موږ ته یو ټوکې معلومیږي. دا ټوکې موږ دوی دا ډېر وخت سره کړي دي، هیڅ مفهوم هم نه لري. ستا فکر دی که نه موږ پر دې باندې پر موږ کوم تاثیر لري او نه هم کوم دوی شی لري، او دوی چې شی کړي دي دوی کوم دستاورد هم نه لري، او دوی چې شی کولی هم نه شي. موږ هلته ډېر یعنی پرسونل ډېر په لوړ مورال جنګېدی او وبه جنګېږي انشاءالله، او دښمن پال د تیښتې کو تاسو ولیدی. غورک ته د امنیتي چارواکو د سفر پر مهال خلکو خپلې ګیلې او شکایتونه مخامخ چارواکو ته بیان کړه. د خلکو په وینا له دواړو طرفونو یعنی افغان ځواکونو او د دولت د وسلوالو مخالفینو څخه شي خاطرې نه لري. خدا غورک شخص طالب جراوش ځای کړی دی، خدا ګرد مو د غورک خلک یو یا دوا به یو یابني، خدا ګرد تا طرف مخ مونږ نو تاسو می وین پم جات کراولی، تاسو خا کریز راولی، موږ بارم مسو شو وو کو د خدا کریز نام او د و څو کوت ولاړ دی د شارس دغه ځای وو موږ شو بدر بدر ته پر کمال شار ته بلار صاحب وو سم مټر کا شان نست ټکټران نست اندار منست ولاکه ته ځان اختیار کړی ولا او کومه ته خو موږ دا غوښتنه ده چې موږ وختن دغه رقم بیا امنیت دی، دغه رقم دی چې نومو د چشنګو بسته د بند اوازه خلکو ویل چې حکومت وایي چې موږ بند ته تړو، دا ته بندې وایي منظور شوی دی تړلې نه دی. نو موږ دغه د حکومت صدا غوښتنه کړه چې موږ وختن را جوړ کړي، یو بند راته وتړي، یو کار ته وکړي. نو موږ دغه حکومت د کندهار غورک ولسوالۍ چې د روزګان او هلمند سره ګډه پوله لري یوازنی نام نه ولسوالی بلل کیږي. دا ولسوالی 15 کاله د دولت د وسلوالو مخالفینو په ولکه کې و او په تیرو درو کلونو کې د افغان ځواکونو لاسته ورغلې د وسلوالو طالبانو تر سختو تهدیدونو سره مخامخ شوې. یو کال مخکې د دغه ولسوالی ټولې لارې د وسلوالو طالبانو لخوا وتړل شوې چې د افغان ځواکونو تر عملیاتو وروسته اوس د خلکو پر مخ خلاصې شوې دي.